سلامونه هیوادوالو، په دې ویډیو کې به تاسې زده کړئ چې د خپل د مکبوک کوم ډیسکټاپ ده دا په ایډوانس طریقې سره درته ښکاره شي. نو دې دپاره موږ استعمالوو په مکبوک کې سټیکس. نو دا څنګه یوز کیږي په دې ویډیو کې به پوره معلومات تاسې ترلاسه کړئ. د ټولو نه مخکې به تاسو دلته راشئ خپل ډیسکټاپ ته او په ډیسکټاپ کې د خپل ټریک پیډ رایټ کلیک کوئ. زیاتره میکبونو کې بیا ډبل کلیک به دلته کوئ. نو ما دا سیټینګ جوړ کړی د رایټ کلیک ته خپل د ټریک پیډ دا تاسو سیټینګ کې چینج کولی شئ چې راشئ دلته سیټینګ کې بیا دلته راشئ ټریک پیډ ته. ټریک پیډ کې دلته دا ما ون کلیک ته چینج کړی ده. صحیح شو. فورس کلیک ویت ون فینګر دا زیاتره ټو فینګر تاسو دا دې نه چینج کولی هم شئ. نو څه مې ویلې دا تاسو خپل د ټریک پیډ دغه سینګل کلیک دلته آن کړئ. نو موږ خبره دا کوله چې دا کوم ډیسکټاپ ده دا په ایډوانس طریقې سره موږ ته ښکاره شي چې کوم د پی ډي اف فارم هغه دی پی ډي اف فایل دی هغه د جدا اوسي. همداسې کوم فوټوز دي یا سکرین شاټس دي یا کوم ویډیوز دي د هر یو فایل لپاره جدا جدا فولډر جوړ شي. نو دې دپاره موږ استعمالوو په مکبوک کې سټیکس. رایټ کلیک هغه وروسته یوز سټیکس دا موږ کله کلیک دا تاسې کتلی شئ چې دا سټیکس فایل نه ده، دا د هر یو فولډر دپاره د یو ارګنایز یعنې سمال فولډر ورته جوړوي که هغه پی ډي اف فولډر وي، پی ډي اف ډاکومنټ وي یا سکرین شاټ وي یا سکرین ریکارډینګ وي یا فولډر وي. نو اورال د هر یو فارمیټ دپاره جدا جدا یو ارګنایز یو سمال فولډر ورته جوړوي. اوس که زه دلته کلیک کړمه ګوره دا ډاکومنټس پی ډي اف ډاکومنټس دي دا ماته جدا جوړ شول. همداسې کوم ایمیجز دي د دپاره ماته جدا یو ارګنایز فولډر جوړ شه. همداسې کوم چې سکرین شاټ مو اخیستی دي دلته زه کلیک کوم د سکرین شاټ دا فولډر جدا شي. که دا مې نه مخکې دا موږ نه یوز کوو تاسو کتلی شئ چې دا ډیسکټاپ ورڅه داسې صفا کلین نه ښکارېده. نو دې سټیکس په مدد سره زموږ دا ډیسکټاپ دې سره کلین ښکاري او ایډوانس طریقې سره ښکاري. نو دا و زموږ د ورځې درس د نن ورځې درس. امید لرم پرې پوه شوي یاستئ. چې په کوم ځای هم درته نه مشکل و ما څخه په کمنټ سیکشن کې پوښتنه وکړئ. انشاءالله خپل کوشش کوم چې پوره ځواب درکړم. د نورو داسې معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سره فالو کړئ. ډېره مننه.